دما عزیزانو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کے دو کسان دی اخپل اللہ سنونا اخپل زانونا زندے قتل شوی دی خیو کا شہید اگرزے دلو مجاہد اگرزے دلو جنتی اگرزے دلو او بل کس دوزخی اگرزے دلو هغه وجه داوا چې نیت د قتل کولو جداو پیغمبر علیہ السلام یو جنگ تراوان دے پا دوران جنگ کے یو کس اشعار وائی اشعار چی اویلا نو پیغمبر علیہ السلام تا پوس کے وی کہ دا سوک دے وی دا خو فلانے دے نو پیغمبر علیہ السلام دعا ورطا اکڑا چا اللہ پاک دے پا ماندے رحم اکڑی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین ورطویل اید اللہ پیغمبرہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا بدے نورتکا ولا چی دا اشعارنا منصبو دا خوان اخیشتے ہوئے دیر خواگ آواز سرا خواگ ترنم سرا پخکل لہجے سرا او انداز سرے اشعار ویل او پیغمبر علیہ السلام بچ جنگ دوران کے یا جنگ ایاموں کے چاہتا رحم اللہ اویلا اگر سڑے بر شہیدے دلو نو دوی اردی دے خو شہیدے گی اوس سمودہ پس چے اور سے دل جنگ شروع شو یہودیانو سرا جنگ شروع دے صحابی رضی اللہ تعالی عنہ تور را واقعشتا او یو یہودی پسے من ڈکڑا یہودی ترینا غلونا وحل او دے ور پسے وہ مجاہد پسے منڈا وحلا اخیر تورا ور خلاصا کرا او تورا یہ اختا نا اور سیدا دے یہودی پسے باندے تورا رکھلا پا دو گونڈے باندے او لگے دا او اگنا دنیا نا رکست شو شہید شو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم راروان دے سلامہ رضی اللہ تعالی عنہ دیر زیاد خفا دے وی ولی خفائے وی چارات ویل چتا سو دا عزیز چے دے دا جہنمی دے نو زخو دیر زیاد خفا شوم وی ولی جہنمی دے وی زک اخپل زانے پخپل باندے قتل پیغمبر علیہ السلام فرمیل نا دا سڑائے خطا دے خطا خبر اکڑے دا انہو لجاہد مجاہد دا خودکشی نہ دا کرے دا زان قصدان نہ دے وجلے دا خود جہاد کولو او دا مجاہد کسو اللہ پلارے کے تکلیف برداشت کو دا کس دوزخی نہ دے نو دیما عزیزانو دوزخی نفع وشو نو سشے شو جنتی شو نو دا کس زان اخپل وجلو خونیت دا اخپل زان وجلو نو دے کافر وجلو دے یہودی وجلو خود تورا اگنا را لنڈ شوا اخپل زان ماندے او لگے دا او اگنا شہید شو اللہ تعالیٰ جل شنو پدے نیت باندے دتا جنت اور نصیب کو او اللہ تعالیٰ جل شنو خودکشی پا زمرے کے نراوستلو یو بل کس دے جنگی کی دا پیغمبر علیہ السلام پا ملگرتیا کے او دا سے انداز کی جنگی کی چی آگا خلق صحابہ چی سونا وہ آگا ٹول حیران دی چی دا سے مجاہد او دا سے تکڑا کس دا ہمون کی یو کس ہم نشتا چی کم انداز کی نندائی جنگی کی وہ چکلا پیغمبر علیہ السلام تا ملگری سررال اگا جنگ چل لگوندے کمزور شو او لگی ہے سا واخیشتا نو پیغمبر علیہ السلام تا اویل شوال چه فلانا ہے آخو دو مرجید دس عجوبہ انداز کے وہ جنگے دو چه دا زمون طولو حقی ادا کو نو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمی فلانا ہے ہاں ویدہ خود دوزخی دے اللہ صحابی راوی رضی اللہ عنہ فرمائی
چې مونږه خطره و چې په شک کې به وغورځو یعنی مونږ ویل چې دی جهنمي دی نو مونږ خو یقینا جهنم ته به ځو خو ما ملګرو ته وي چې تاسو لږ صبر وکئ ده پسې زه ځمه چې اخر څه وجه ده وایي دا کس روان شو او جنگ کوي هغه ملګری او دا یو ورپسې دی دی خپل جنگ نه کوي هغه ملګري تماشه کوي چې کوم په بابت کې پیغمبر علیه السلام د جهنمی اعلان کړی و هغه ځي چې له ګروپ نه یو کس راپاتې شي هغه کافرانو ګروپ نه نو زه دی ورپسې منډه کي قتل یې کي او که جدا به روان و له ګروپ نه هغه به یې هم قتل کولو چې هغه کوم کافرانو ګروپ نه بر پاتې شوی و یا ابتدا نه به یوازې روان و دا قسم کسان شاذا فاذا دې ته وایي دا بیا قتل کول ډېر کسان یې قتل کړ اخر دی هم ولګېدو دی چا ووهلو او په دې منځ کې را پرېوتلو لاس یې ترېنه کټ شو او دی څه موده خو په تکلیف کې لوغړېدلو اخر توره یې په ځمکې باندې هغه موټی یې کېښودو او په تورې زور باندې را پاسېدو او د تورې والا سوکه یې خپلې معدې ته ورته کړه او بره نه په راسم لاستلو او اډوکي باندې ملا اډوکي باندې هغه توره ووتله بیا څه یا ساوه پکې هغه نه پس غیشي ته لاس کو غیشي باندې خپله مرۍ ووهله او خپله مرۍ هغه سره کټ کړه او دې نه مړ شو هغه صحابي رضی الله عنه چې دې یو کس پسې ګرځېدلو په منډه پیغمبر علیه السلام ته راغی او ورته وایي چې ای د الله پیغمبره زه ګواهي کوم د دې خبرې چې تاسو د الله پیغمبر یې پس وایي دې وجې نه چې کومه خبره دې کړې وه هغه بلکل رښتیا شوه دې سړي خودکشي وکړه پیغمبر علیه السلام دې سړي باندې څه وکړل د جهنمی کېدلو حکم ولګاو ولې چې د خپل ځان چې قتل کولو خپل ځان قتل کولو اراده یې وه او بل لپاره جنت اعلان وشو او وجه دا وه چې د خپل ځان قتل کولو اراده نه وه بل څوک یې قتل کولو کافر یې قتل کولو هغه بله خبره و چې خپله توره په ده باندې ولګېده